من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. دا سورة العنکبوت شلمی سپارے آیت نمبر 5 پینزمو. نن زمگا درس لون دی لیٹ شو اندینا لگ مخ کے کو درس نن چونکہ با دارالقرآن پنجپیر مرکز د اشاعت و توحید و سنت العالمیہ پائے کہ نن ماہانہ درسو قائن محترم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتہم ہر یکم باندې ماہانہ درس ورکی په دارالقرآن پنجپیر کې. نن هغه درسو 1 دسمبر د سورہ بقرہ 2 آیاتونه وي، آیت 146 او 147 او پای کې تنظیم مبارک تفصیل او تشریح کلا چې کله کور کې مشر وی پلار وی کشران وی زامن وی نو دا غیر جدا جدای خوای خپل ارای د مشر پرای باندې مخکې کینا پلار او مشر چې څو وینو داغه مطابق داغه طبیعت مطابق چلیږي نا کور سمي. چې کله پلار وفات شي بیا رسمور وی بیا چې مور سوینو داغه ټول تابعداري کوي. چې مورم وفات شي نو ځامن بیا خواره ورشي تنظیم ګډوډ شي نو تابعداري د مشر د امیر دا لازم وي. په دې باندې غیر محترم شیخ القرآن صاحب خمیدار وګت تفصیل کو دا غي درسو 1 دسمبر دارالقرآن پنجپیر نه عام اوریدلو نو په دې وجه باندې زمګه درس چونو لیټ شو. سورہ عنکبوت شلم اشپارا 5 آیات نننے سبق. سورہ عنکبوت کې د امتحاناتو بیان کوي چې مؤمنانو باندې امتحانات برازي ابتلاګانې برازي انبیاء علیهم السلام ابتلاګانې امتحانات راتلل داغه بیان مخکې سورہ قصص کې وشو. دې صورت کې وایي چې په مؤمنانو باندې ابتلاګانې امتحانات برازي او امتحانات بیا دې صورت کې 3 ذکر کول. یا امتحان د نفس سره شپږم آیات کې داغه بیان کوي ومن جاهد فانما یجاهد لنفسه. چا چې مجاهده وکړي فائدې د ځان لپاره ده. دویم امتحان د مور پلار سره اتم آیات کې داغه بیان کوي. دریم امتحان د علماء سود د طرف نه بیا 12 آیات کې تفصیل کوي. اوس نننی سبق کې 15 آیات کې وایي چې څوک دا کې د ساتي چې زه به الله سره ملاقات کوم الله سره به مخامخ کېږم نو یقینا دا خبره رښتیا ده چې الله تراتلل دي الله ته مخامخ کېدل دي حساب کتاب کول دي او دنیا کې چې ته څه کې سوې یا سکار کې نالای ویني او پاغه پوي دی او هو السميع العليم. پای باندې الله پوي دی او عالم دی او یدون کې او عالم دی. کله چې رسول دا کی دراشي چې زبا الله سره مخامخ کېږم قیامت منی د سره دا احساس وی چې ورځ به الله سره ملاقات کوم نو هغه بیا کوشش کوي د الله د حکم نه خلاف نه کوي د نبی اسلام طریقې نه خلاف نه کوي د قران او سنت مطابق بجون تیری. کله چې زړه کې د الله ير نه وي
ورځ د آخرت یاد نه وي، حساب کتاب یاد نه، نو بیا سړی سرکشي کوي. قائد محترم شیخ القرآن صاحب عملګرو لا څلور خبرې کوي به طور نصیحت، چې دروغ به نه وایي. دروغ د ټولې ګناه جړه ده، د هرې ګناه دروغ د هرې ګناه جړه ده. دروغ به نه وایي، دوکه به نه کوي. که دوکه که ته که بل سره نو هغه وخت کې به کامیاب شي، خو بیا به وروستو ذلیله یې. دروغ مه وایه، دوکه مه کوه. او دریم ځان سره حساب کوه، ځان سره د حساب وکړو، کارونه به دې سم وي. او څلورم الله ته خپله غاړه صفا ساته. دا څلور خبرې چې دا ځان سره چای په دې څلورو خبرو باندې عمل وکړو، نو د هغه دنیا او آخرت دواړه به ښه شي. اوس دې آیات کې وایي د سورې عنکبوت 5 آیات کې من کان یرجو لقاء الله، من کان څوک چې یرجو چې عقیده ساتي لقاء الله د ملاقات د الله، وان اجل الله بل بشک نیټه د الله لآتو خامخارت لن کېدا وهو السمیع العلیم. کته سو وینا کې نو الله اوري، ته چې سکار کې الله په پوي دی. وهو السمیع العلیم، او د الله لیدونکی عالم دی، اوریدونکی او پوهه دی. کته سکار کې الله وې عالم ما د پای باندې پوهه ما، او کته سو وینا کې زوریدونکی ما زاغه اور ما. او قرآن دا دې په ذکر کوي سورہ کہف کې 15 سپارہ آخری آیات کې وایي، یو سلسم آیات د سورہ کہف آخری آیات پای کې وایي قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قل وَوَتَيْ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام انما انا بشر مثلكم یقینا سره مستاسو بشانتی. فرق دا د موتاسو کی یوحا الیو یقین ایشی ماتا انما یقینا الہکم الہ واحد، مددگار تاسو مددگار یکیو دی. فمن کان یرجو لقاء ربی، زوک چا عقیده ساتي د ملاقات در خپل. سورہ عنکبوت کې من کان یرجو لقاء الله، او دلته وایي دلته د الله په زیرب ذکر کوي فمن کان. سورہ کہف کې فمن کان یرجو سوک چا عقیده ساتي لقاء ربی د ملاقات در خپل، ناغه له تیارې وکي. تیارې بسنګ کوي فلیعمل عملا صالحا، فلیعمل پس عمل وکي. نو عمل چې ساسي نو ټول خلک عمل کوي. اس عمل عملا صالحا، عمل نیک عمل بیا ډیر خلک کوي، وسره د شرک ملاوت کوي. نو بیا وایي ولا یشرک بعبادت ربی احد، او یې صدار نه پیدا کوي په عبادت د خپل کې څوک. عمل وکړه، نیک عمل وکړه، نیک عمل به الله فائدہ درکوي چې د شرک نه پاک وي، د ملاوت نه پاک وي. لکه سورہ انعام کې 2 آیات کوي الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. کسان چې ایمان وروړي دي او شرط دا چې نیو ګڼ کړي ایمان خپل شرک سره، دا کسان دې لپاره امن دي. وهم مهتدون، دې په سملار باندې روانو. نو الله وایي چې څوک عقیده ساتي چې زما الله سره مخامخ کېږم، نو په کار دله دا دي چې د هغې له تیارې وکړي. من کان یرجو لقاء الله، څوک چې عقیده ساتي د ملاقات د الله. فإن أجل الله لآت، یقینا نیټه د الله خامخا راتلونکې ده. هغې له تیارې وکړه، د الله نیټه قیامت راتلونکې دی، تیارې وله وکړه. دارنګې سورې احزاب کې مو وایي 21 سپارہ سورہ احزاب 21 آیات کې لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر
وذكر الله كثيرا لقد كان لكم بتاكسر تاسو لرو فی رسول الله پترکی دا پیغمبر دا اللہ کے اسوة حسنة طریقہ خواہ طریقہ بہترو لمن پادا چا کانا چوی ارجو اللہ چی عقیدہ یر قیدہ اللہ نو یرجو اللہ چی یر قیدہ اللہ نو امید قیدہ اللہ نا تم قیدہ اللہ نا یر قیدہ اللہ نو والیوم الاخرہ او دورز الاخرت نو یر قیدہ اللہ نو او دورز الاخرت نو ذکر اللہ کثیرو او یادی اللہ ڈیرو دی اللہ یادی بیا غلط کار نہ کہی جزب اللہ سر مخامخ کے گما یہ سورہ زمر کے درستم اس پارہ کے نہم آیات کی ہوئی آیت نمبر 9 کی سورہ زمر درستم اس پارہ نہم آیت نمبر 9 امن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب امن آغا سوک وقانتن چاجیزی کون کرے آنا اللہ تعالی آنا اللیلی پاترا فودش پی کے ساجدن سجدہ کون کے وقائمن پھولاری یازر اللہ آخرت یریگی دا آخرت نو ویرجو رحمت ربی میں ساتی عقید ساتی دا مربانے تنخپل بیاوتا ویقل ویوتا حل یستوی النزین آیا برابر دیا کسان یا لمنا چپوئی کی پا قرآن باندے والذین کسان لا یعلمون جنبوئی پا قرآن باندے دا دوارا برابر نی پا قرآن پویا او نا پویا دوارا برابر نی انما یتذکر اولو الالباب یقینا پن نقلی تو قرآن ناقل مندو انما یتذکر اولو الالباب یقینا پن نقلی پا قرآن باندے عقل مند قرآن نا فائدہ اخلی پند اخلی نصیحت اخلی او چی عقل مند نی نو عرب یا قرآن پاگا سر نکی یا تشورز ناستی خدا غزل لنکو دیگی دانگی سورہ ممتحنہ کی اتشتمن سپارہ شپگم آیات کی ہوئی لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِيهِمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد لقد كان لكم بتاكي سرشتے تاسلرو فيهم پدے کہ اسوة حسنة طریقہ خواہ بہترو لمن پارنا چاکانا چی یرجو اللہ چی عقیدہ ساتی دالو ملاقات دالو واليوم الآخر ودور الداخرة ومن يتولى سوك ووردو فإن الله دا اللہ تابدارین ووردو دا پیغمبر تابدارین دا اللہ دا پیغمبر تابدارین ووردو دا اللہ والا سزورت دیتا فإن الله فالمیشک اللہ پاکو والغنی الحمید دے بے پروست اہل شیری انسان اللہ وی زمانستا عمل تا ضرورت نیشتاو کتو سکے نزان نپارا کی ورپسی آیات کی بیر آگے تفصیل بکو انشاءاللہ من کانو سوک چی ارجو چا قدساتی لقاء اللہ ملاقات دالنو نو دا صحیح خبر دا فإن جل اللہ پس بی شکا نیتا دا اللہ لآتو خاخرت لنکنو قیامت برازی اللہ سرب مخامخ کے گی حساب کتابا آریو انسان سرکی گی فإن جل اللہ پس بے شک نیٹھا دا اللہ لآت خواخرت لنکنو وهو السمیع العلیم او دا اللہ اور ایدن کے عالم دے انسان تک سوینا کے خبرے کے دا اللہ اور ایدن کے دے وهو السمیع العلیم او دا اللہ اور ایدن کے پویا دے کتسو کار کے نو علیم پویا دے کوئی نا کے نو سمیع دے اور ایدن کے دے اللہ نہ سپٹی گنا
او نن سبا خو بیا دنیا ده دا اسباب دي. اوس قائد محترم شیخ القرآن سے پاکستان کې پنځپیر کې ثوابای کې دارالقرآن کې درس وکړو، امندل تا مکه مکرمه بیت الله شریف کې موږ اورېدلو. هغه فاصله اوس کمی شوې دي، دنیا ټوله یو شوې ده. نو که ته هر ځای کې یو کارو کې یو خبرو کې، نو الله خو پاغه عالم الغیب دی، او انسان هم هغه اسباب دومره پیدا شو چې انسان هم دا وخت نه د سکند نه د منټونو نه خبرېږي. درس په پنځپیر کې وشو پاکستان کې، او په لایو باندې په پوره دنیا کې ټولو خلکو واورېدلو. وهو السمیع العلیم. نو الله هغه بغیر اسباب اوریدل کوي او پوهه دی. وهو السمیع العلیم، انو د انسان نه پټول نشي. په خوا به د انسان نه پټول یو کار به پټولو، اوس ته نشي پټې دی، اوس ته پټول نشي. قائد محترم شیخ القرآن سے وایي چې عینک به چولی او په عینکو کې کیمرا لګېدلې وي او ریکارډینګ کوي، تا ته وګوري او ریکارډینګ بدنه کوي. نو الله وایي که ته ارس کې سو چې ته سوې نو زی اورما چې ته سکار کې نو زه په پوهېږم حساب کتاب به در سره کومه. وهو السمیع العلیم. دا الله اورېدونکی او پوهه دی. من کانا سوک چی ارجو چی عقید ساتی لقاء اللہ دا ملاقات دا اللہ فإن جل اللہ پس بیشک نیٹھا دا اللہ لا تخاخرت منکرا وهو السمیع العلیم. او دا اللہ اوریدن کے او پویا دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.